سلامونه دوستانو امید درم ټول ملګری بروغ جوړوي ملګرو د ویډیو ټایټل به تاسو لیدلې وا ملنګ یار ډیرو ملګرو غولی ده او ټرای وکاو سو ملګرو ته فرمایش کړو نو کټه بیروینه غګیدلې ده ملګرو او کوشش کو چې هغه ټکونه پکې مونږ ولګو چې هغه سره د نغمې خوبصورتي راشي ملګرو فاست موشن کې تاسو ورته خیال وکړو د کې ماده ودرې سټپونه داسې واخستل شي کې د لشي تاسو یا د مخکې نه تیر کنه او پیس پکې ما پکې خپل غول ولو غولو او صدا پکې تاسو بل مو غول شي نو اول ګورو ها سیمپل تینګ دې سره د سره غږی دلی ده ها اچھا او د کې زیر کې او کټا کې دوړو کې لکه غږی دلی ده ٹھیک ده بری رتل دے پر ملګرو دلته کې مخستل شي او دلته کې مګورا یو ځل زه تاسو ته دلته کې اخستلو کوشش کوم بل د بیا کټا کې اوس دلته ګوري زلی کی گورا زدل تا ترزم ترزم
سبيس تاجوري. يا بغيتا سوا ساندا بيسا دايو سانتري دا دوازل تاسو پلیکوي پیست ملګرو سوچو کی او ماده بعد به ختمه و نغمه نور ته سلو موشن کی ګوري ابل آسان پیس ګوري سنترو تمل کرو دلتا نبی کو تکی خود ډیر مننه ملګرو که چاته څه مسله وي کمنټس کې او ما ته واټس اپ باندې میسج کولی شئ ډیر مننه الله په امان